درنو لیدونکو سلام، هر غړی خبر ته خیر اخلاص. د فراپ ولایت کې د څو چرنیزو عملیاتو په پایله کې لس طالبان وژل شوي، نه تنه ټپیان او درې نور یې د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوي. د ظفر 200 قلو اردو قمندانۍ د رسنیو مسؤول عبدالرؤف رحماني یک ټلویزیون ته وویل چې دغه عملیات د بالا بلوک ولسوالۍ په 12 کلیو کې ترسره شوي. نوموړي زیاته کړې چې په دغو عملیاتو کې یوه اندازه وسلې او مهمات هم د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي. د کابل جلال آباد لویې لارې په اوږدو کې نن سهار د یوې نښتې په پایله کې څلور طالبان ووژل شول. د 201 سیلاب قل اردو د څلورمې لوا قمندان یک ټلویزیون ته وویل چې نن سهار طالبانو د سرخکانو په سیمه کې له ملي اردو سره نښته وکړه چې له امله یې څلور طالبان ووژل شول. د نوموړي په وینا په دغه نښته کې یوه اندازه وسلې او مهمات هم د امنیتي ځواکونو لاسته ورغلي. د هند مشهور صنعتي شرکتونه کابل ته راغلي څو په افغانستان کې د پانګونې اچونې فرصتونه وڅېړي. د افغانستان د پانګونې د ملاتړ اداره آیسا وایي چې دوه هندي شرکتونه غواړي څو له سلو تر 120 میلیونو ډالرو پورې د اوسپنې د ولې کولو او یو بل شرکت د افغانستان د سیمنټو په برخه کې پانګونه وکړي. بل پلو د سوداګرۍ او صنایع خونه وایي چې تمه کېده 50 تنه مشهور هندي پانګوال افغانستان ته راشي څو په کابل کې وروستۍ ډله ایز بریدونه او چاودنې د دې لامل شوی څو له دې ډلې څخه د هغه هیواد 12 پانګه اچوونکي افغانستان ته راشي. د هند صنایعو د سراسري فدراسیون 12 لوی پانګوال کابل ښار ته د پانګونې د فرصتونو د څېړلو په موخه راغلي. د دغو پانګوالو یو شمېر په افغانستان کې د پانګونو څېړنې کړې. دغه پانګوال لیواله دي چې د خوراکي توکو، میوو د پروسس، طبي بوټو، لاسیزي توکو، اوسپنې د ویلې کولو او سیمنټو په برخه کې پانګونه وکړي. دوم ځل راځي اکثرا نشاندي د دې اوسېږي چې علاقه مندي زیاته ده. په مشخص ډول زه یو څو نفرو سره وغږېدلم، مثلا یو خاص پیشنهاد دې ارتباط درلوده چې زاړه ټایرونه بیرته دغه کې جوړ کړي. یو بل یو غټ پیشنهاد درلوده چې دلته دوی برق د اوبو نه تولید کړي، دا کوم شی چې 4-5 کاله شپږ کاله پورې نیسي. تعهدات سپردن در مورد ازي کې باید سرمایه گذاری های مشترکه یا جان وینچر رو با افغانا بسازن. اوس مهال دغه شپږ شرکتونو څخه درې په افغانستان کې د پنګونو څېړنې کړې او تمه ده چې د اوسپنې د ویلې کولو او سیمنټو په برخه کې به 120 میلیون ډالر پنګونه وکړي. دو شرکت شون میخه در سکتور ذوب آهن با سرمایه گذاری تقریبا در حدود 100 تا 120 میلیون ډالر سرمایه گذاری کنه. نور شرکتونه بیا هڅه کوي له افغاني شرکتونو سره په بیلابیلو برخو کې اوځای پنګونه وکړي او له همدې امله په دې ځای کې افغاني او هندي شرکتونه سره راغونډ شوي. زه په دې ځای کې غواړم شریکان پیدا کړم څو په نورو برخو کې هم له پنګونو معلومات ترلاسه کړم او د کارموندنې زمینه برابره شي. داسې ښکاري چې هند په افغانستان کې له پنګونې سره ډېره لیوالتیا لري، څرنګه چې د هند سفیر څو ځله په دغه غونډه کې د هیواد له پنګوالو غوښتي په افغانستان کې له ویرې پرته پنګونه وکړي. هند د افغانستان په بنسټیزو او ټولنیزو پروژو کې له 100 میلیون ډالرو زیاته پانګونه کړې. ان په نام نه سیمو کې خو له دغو پروژو هیڅ یوه د ترهګرو په بریدونو کې نه ده په نښه شوې. په 1940 کال کې موږ له افغانستان سره ګډه پوله درلوده خو له منځه لاړه. وروسته په کشمیر کې مو ګډه پوله درلوده، هغه هم له منځه لاړه. اوس هڅه کوو د سارک له لارې له افغانستان سره خپله سوداګري زیاته کړو چې د پاکستان پالیسي جوړونکي هم په دغه مسله پوهیږي. هند تر اوسه نږدې 2 میلیارد ډالر د افغانستان په بنسټیزو پروژو کې لګولي، خو اوس د 2014 کال په رانږدې کېدو سره هند غواړي په افغانستان کې خپلې پانګونې زیاتې کړي چې تر اوسه په همدې موخه څو ځله هندي پانګوال افغانستان ته راغلي. او په قطاده مشهور عمر عثمان بنسټپالی روحانی نن سهار محکمه کې د حاضر دو په موخه اردن ته واستول شو. ابو قطاده په اردن کې د بم ایښودلو له تورونو سره مخ دی. نوموړی 8 کاله مخکې برټانیا ته راغلی و او په هغه هیواد کې یې پناه اخیستې وه. دا په داسې حال کې ده چې په اروپا کې د بشري حقونو محکمې د ابو قطاده د سپارلو بهیر بند کړی او ویلي یې وو چې کېدی شي د اعترافونو د اخیستو پر مهال له نوموړي سره زور زیات وشي. دغه محکمې ویلي وو چې د اردن دولت باید د دې ضمانت ورکړي چې د اعترافونو د اخیستو پر مهال په نوموړي نه شکنجه کیږي. قدرمن لیدونکو دا د دې محل خبرونه تر بیا ښه وخت.